أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري. سبسكرائب کے بٹن پر کلک کر کے بیل آئیکن کو ضرور دبائیں. رسول اللہ مبارک زوان دے زوانائے کے دے پنزو دیر شکال عمر دے او رسول اللہ مبارک دا خانہ کعبی پا تعمیر کے شامل شو ٹول لگیا دی خپل خپل کار کئی سوک گٹ راڑی سوک سکے رسول اللہ مبارکو پائی کے خدمت کولو اور رسول اللہ مبارکو فرمائل چما تا آغا وقت یاد دے چما اوما گٹ راڑی خوچ خلکو گٹ راڑی نو آغا وقت سر دا باک نو چو سوک بربند دی سوک پٹ دی نو رسول اللہ مبارک چوکا تل نو ٹول خلکو خپل لنگونا لرکلو و دی خپل اوگو تا ایخیو چیرہ دا گٹا پیگدو چی دا زمان دا اوگا خوب نکی وی حضرت عباس رسول اللہ مبارک فرمائی ما تا ہوئے چروارو تم دا خپل لنگ را واخلا پا دی خپل اوگا باندے کیک دا او گٹا پی کیک دا چستا دا اوگا نک ہوگا وی ما غیت غالا کین خدا حتی حضرت عباس رسول اللہ مبارک پا دی مجبورا کولو چی خام خواب دا کار کے دا کستا دا اوگا با خوب کی دا گٹا وی چی رسول اللہ مبارک خو ارادہ نکولا خوچ حضرت عباس بالکل مجبور کنو پا دا وقت کی رسول اللہ مبارک بے ہوش شو چرا پاس دو خانہ کعبہ سر تا رسیدلی و خلق عبادت کرے وا خود رسول اللہ مبارک غورت او کشف غورت چری ظاہر نشو شاوی چیر رسول اللہ مبارک شاولی دا پا معشوموالی کی رسول اللہ مبارک با حیاء با کردار پاتی شوی دے او بعد از نبوت رسول اللہ مبارک اخلاق عادات اطوار پا مقابلہ دا غکی یو دی اولین او بیادا سی سڑے چی حقا پا انسانانو کی یو ناکس انسان وی یو سپیر انسان وی دے خبری اڑو ستوک نوی یو وقت یو خبرو کی بل وقت بل خبرو کی نظام دا محبوب رسول اللہ مبارک نورس تو دی خبری اگر قابل لے چاہتا نبوت دعوو کی دا اگر پا مقبانی تک شے چی دا رسول اللہ مبارک نورس تو دی خبری دعوو کی حدیث کی راضی رسول اللہ مبارک فرمائی دا یو حدیث و انبیاء بس کم وی زما دا انبیاء علیہ السلام مثال دا سر غالبا علماء با کی دیش چویلو بی اوبا ویم لکا یو لوی عمارت وی او اگر عمارت تا خلق ولاری وی دم دیر کل عمارت تا یرادا سمر خستا عمارت تا ایو یو راضی با اگر عمارت باندی بحث کئی داری کل عمارت تا خو پور تاو گوری پاگی کی دی اوی خخت زائی خالی وی نو ہر انسان چی راضی نو وی یرا راڈی کل عمارت تا خو کاش کدگا یو خخت پکی وا نا یو خخت پکی وا رسول اللہ مبارک فرمائی دا عمارت دا انبیاء عمارت تا یعنی دا انبیاء علیہ السلام دی دا انبیاء علیہ السلام کردار دی خپل وی ټول خلق راضی اغه ته ګوري خو چې دا یو ځای پکې خالی ویني وای چې کاش پدې ځای کې خخته پراته وي رسول الله مبارک فرمایي دا خالی ځای زم زما پراتلو باندې والله رب العزت دا عمارت مزین او منور وګرځي زمانه ورستو به دې عمارت کې هیڅ قسم قصور پاتې نشي هیڅ قسم کمی به پکې پاتې نشي زه هغه خخته يم چې په ما باندې دا عمارت پوره کیږي ما یو ځای کې خبره کوله ما دې قادیانی مثال دا سی شو لکه دی خپل عمارت باندې سوک اوه چې یاره یو ټوکړه خخته وا او هغه په پرتو ور چانه پاتې شو نو هر یو چې راځي وړي خپل عمارت ته خدا ټوکړه خخته تل لر کیدا خډه رب ده پخکاری ډیره زیاته بد پخکاری دا غلام احمد کہہ دی یعنی دا ریکاږي وږي ټوکړي خخته په شان چې خپل عمارت په سر باندې پرته نو بد پخکاری د نبوت په عمارت باندې ولې دې یو خود شوی دی چا ویلی دی چې دې په دغه ځای پروت دی دغه وایي چې دې دایم دې په ډیر بد پخکاری ما چې دا ویلی یو مشر بابا وی تا دا وی والي سم دی بل سویلو ما څنګه وی هغه وی چې دغه عمارت په ځای باندې ستاسو خوخه ده چې بل سزا هی وی مونږ وی چې نه وی هغه فرمایل ته غلام احمد کا دی یعنی مثال دا سره لکه د خپل عمارت د پاسه چې سو کې را دو کې چې د دې له پاسه یو سپیا کا ګو کا دی یعنی خو سپیا کا دی ما یو حکیم مشران دی داسې مثال ویلی زمانی مثال ته بیا ضرورت نه زمان محترم والله رب العزت دی زمونږ استاد په دې خپل عقیده باندې جوان مرګ دواړه راولي خو زه تاسو په خدمت کې عرض کوم د ختم نبوت د عقیدې لپاره ما تاسو ته په اول کې ویل څه شي ضرورت دی د عشق محمدي صلی الله علیه و علیه وسلم نوجوانانو واورئ د خپل خوږ پیغمبر سیرت وګورئ په هغې باندې ځان پوه کړئ داسې نوجوانانو شته چې په دنیا کې د بل چا نه متاثره شي د خپل خوږ پیغمبر د سیرت نه نه خبر څومره د افسوس خبره ده څومره د افسوس خبره ده ډیره زیاته د افسوس خبره زما محترمو پکار دار چې موږ د خپل خوب پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل سیرت وګورو هغه بیا وګورو په هغه باندې ځان پوه کړو
او هغه بیا ځان له آیډیل شخصیت رسول الله مبارک جوړ کړو. زمونږ د ټولو آیډیل او پسندیده شخصیت څوک دی؟ محمد رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم. دا عائشه چې پیدا شي چری بم څوک قادیانې نشي. وای یو نوجوان قادیانې شو د سره وجه شو، هغه ته د یورپ یو ویزه ملاوې ده، هغه د هغې د وجه شو. دا کم بخت بدبخت به چری هم نو شوی کنه د پسینه کې عشق محمد صلی الله علیه وسلم و. ولې به ده داسې کول؟ د رسول الله مبارک عشق به پسینه کې وي، هغه به دومره خبره برداشت کړي چې د رسول الله مبارک نه وروسته زه بل نبی نبوت منم. کیدے نش بل نبی شتنه نبوت به سو منم. فعشق نشته، عشق کی پسینو کے راش سوال نبی دا کی داسی وشی چی کیدے؟ حضرت براء بن حضرت طلحہ بن براء رضی اللہ تعالی عنہ یو وڑو کے صحابی دے، یو نوجوان صحابی دے چی رسول اللہ مبارک مدینی منوری تراغلو. نو دا نوجوان معشوم علیک راغی وی یا رسول اللہ زستا پنالی دلی مخمان مائن وم، ما پستا پنالی دلی مخمان ایمان را وڑے دے، زستا عاشق یم او داسی عاشق یم چی سرا توائی دا باغ خبر منم. رسول اللہ مبارک مسکے شو، دنو جوانانو بیم دیر زیاد خیال ساتو. رسول اللہ مبارک ورطا فرمائل دا سن کی دیشی چی تزم عاشق کی دی حد ترسی دلی چی حرس تتیاری. وی یا رسول اللہ او گو رئی تاسو ہوا ہے بیا ما او گو رئی. رسول اللہ مبارک ورطا فرمائل دا پلار دی سنم نوی برا، وی ورشا برا قتل کا. حضرت طلحہ تورا راوی استا او دروازی طرف تروان شو. رسول اللہ مبارک ورطا فرمائل چرتا دی؟ وی خپل پلار ونیم. وی ولی ونیم؟ وی تاو وی وی نزا اللہ ردی ر پارنیم رانی گلی چی یو پلار تاو ام زی دی قتل کا، یو زوی تاو ام پلار دی قتل کا. زا اللہ دا جدا کولو دا پارنیم رانی گلی، زی خود خپلولو دا پالا در یو دا کولو دا پار رانی گلی. بچی دا خپل پلار دی دیر خیال ساتا. ما پتا بان امتحان کو ماوی چی تا دا ما خبر کس دی عشق کی صادقی او کس صادق نی. دا غا طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خپل دانو خولو دی دیر ما ینو بیا یو دل بیمار شو او دا سی بیمار شو چی دا غینا وفات شو. رسول اللہ مبارک کا پتہ لگے دا رسول اللہ مبارک تپوس لراغ لو چی بیمار پرسائے لراغ لو دے بے ہوش شو. آگا وقت پی بے ہوشی را گلے وا رسول اللہ مبارک چو قتل نو صحابہ تے ہوئے دا تلحہ دا سی حالت تے چی شاید اللہ ازان تو گواری دو منگ نجودہ شی کچاری ام تلحہ وفات شنو ما تلدہ دا وفات اطلاعو کے چی دی پا جنازہ کے پا تدفین کے شریک شن. حضرت تلحہ لگ وقت پس پا ہوش کی راغ لو تپوس کے سوک را گلیو دا سی معلومی کی دی خوشبویان جر دوارو جہانو سردار راغلے دی کسان دی کدا سی خوشبوی دی بل چاوی واقعی دی رسول اللہ مبارک دی وجود مبارک دی رلوی خوشبوی وا پا کمو لارو بچی رسول اللہ مبارک تیر شو پاگی با خوشبویان خوشبویان باوی خوشبویان باوی. حضرت طلحہ و فرمائی لوی دی دا کہ سوک راغلی وی رسول اللہ مبارک راغلی وی آو راغلی وی خواہ وی کدو چاری مر شوم نگر یو کار با کوئی رسول اللہ مبارک تب اطلاع نور کوئی زمانہ جنازی زمانہ تدفین پارا بورتا زمانہ جنازی پارا تو اطلاع نور کوئی زمان محترم تاسو ہوگو رہی نن پا دی زمانہ کی یو مومن مسلمان بدا ہوگوڑی چی رسول اللہ مبارک زمان جنازہ انہوں کی خواہ کی او صحابہ خود دیر پارا ملو خود طلحہ دی خبری تا خواہ کی گئی طلحہ وی زکا ورتا مو آئی چی زمان جنازی لدی نرازی کتاسو ورتا ہوئی رسول اللہ مبارک زمان جنازی لرازی زمون دا کلی چی دے زمون دا بانڈا دا دا یہود پلا را باندی را دی دا غدیر ظالمان خلق دی رسول اللہ مبارک دشمنہ کی دے دیر زیاد تیز دی اسی نچی رسول اللہ مبارک تا نقصان ہو رسائی سا تکلیف پر تاو رسائی زمانی قسم پا خدای خیر دے زمان جنازہ دی رسول اللہ مبارک کو نکی پا محشر کی پا حشر کی بد رسول اللہ مبارک سر ملاقات کم شفاعت برا لہو کی خدا خبر ہمیں نہ لکھو خچ زمان جنازہ لے را دی و یہود ورطا نقصان ہو رسائی دیتا ویلی شی عائشہ کا محب دیتا عائشہ کا محبت ویلی شی اللہ دیتا منگا استاس دا محبت نصیب کی لانکہ محبت دی رسول اللہ مبارک پیدا کی اللہ غیر پارا ضروری خبر ہے درود شریف دیر ویل پکار دی دیر زیاد ویل پکار دی درود شریف فرد رسول اللہ مبارک محبت دیر زیادی گی دما محترمو اللہ رب العزت دیتا منگا استاس پزنون کی دی رسول اللہ مبارک کامل محبت پیدا کی دا سے محبت چی دی رسول اللہ مبارک نمونگ تا حصوک خواگنی بھی حصوک خواگنی الحمدللہ دی طول دا محبت دے کنے دے زمونگا مور او پلار تام جہان زمونگ مال او جیداد زمونگا اولاد دی طول دی رسول اللہ مبارک نا قربانی دا ہوا ہے یو دا لسنن ہوا ہے چی رسول اللہ مبارک بانی دی مونگا طول قربان شو مونگ طول لی اللہ رب العزت پر رسول اللہ مبارک بانی قربان کی دا عائشہ کا محبت بانی دی اللہ تعالی زمونگا جوان را ولی پا دا عائشہ کا محبت او پا دی کلمہ دا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دی اللہ رب العزت زمونگ مرگ را ولی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین وما علینا الا البلاء. السلام علیکم. ختم نبوت سٹال لگے دلی دے بار
سبسکرائب کے بٹن پر کلک کر کے بیل آئیکن کو ضرور دبائیے۔